دنیا خیالم ساتلے نو جیب بدم گرمی او آخرت بدم چدے خیستوی گورے نو لس سیزونا انسان مالدارا کئی خواہ. پہلے نمبر دا کور انگڑ صفا کول روزانے جارو کے اور اس کی دوزل کا یوزل یو ساراو بیا سباب یو ساراو بیا بل سار. دویم نمبر لوخی وینزل زنانہ لوخی وینزی که نوینزی نو دلیوخی وینزلو که دا کمال لے چا اللہ با در تا ایمان نصیب کی او نمبر دو اللہ با دے مالدار کی. نو زمونگ دا طالبان اکثر لوخی نینزی اگو ہم دا سے شاڑ پریدی پیالی میالی ارسا گندئی نو دی اکثر غریبانان سوچو دا کور دا لوخ خیال ساتی او صفائی ساتی نو دی اللہ مالدارا کئی گورے. نبی علیہ السلام فرمائے جو سو کاسا صفا کی خیستا نو دا کاسا ورطا دعا کئی اللہ پاک دے دا سے دا گنانا پاک کا لکا زچی دے پاکا کرم. درم نمبر خوشخط خط لیکل خیستا خط چسوک لیکی اغا اللہ مالدارا کئی. سلورم نمبر خپل خبری خیستا کول بائی سڑی خبری دا سزگیوی او ترخیوی اخوا کینا دی خواراشا نو دا زبردست خبر ندا رو را خوالک کینا محترم دی خواراشا خپل خبر خیستا کول دا چه سو کم کئی اللہ مالدارا کئی. زکا دا اللہ رضا دا مسلمان دا زڑا پا خوشحالے کی دا چه طاقت خیستا خبریو کنو دا غزڑا بدر تا دعاو غواری او چه خطرناک او دا خفگان خبره که نو بیاتا گو رکار با دی خراب ہے یا کم من با غریب کیگے یا با کیفن غریب کیگے. کم من دا مانا چی دا پیسو شمیر با دی کم شی او کیفن دا مانا چی پیسو شمیر خو با دی ڈیری خو تندے با دی اروخ راغنجی او انتہائی با خفای گورا. مال گوری دو قسم دے یو تا کم من وی بل تا کیفن وی. کم من دا مانا دا چی لکنو روپی دا سرائی نو شمیر سیواشی. کیفن دا مانا شمیر کم دے خود دمر خوشحالی دا تا ملاو دا چا کرورونو والا تا ندا ملاو. پینزم نمبر چی دا چا تندے ار وقت پراخی ار چا سر پا پراخ تندے ملاوے گے دی سر سڑے مالدار رکی. شپگم نمبر خیستا خبری کول خوشبوی خبری کول دا سی خبری کول چی بل مسلمان تا فیدہ و رسائی. وم نمبر دا شپی تحجد تا پاسیدل او دا اللہ عبادت کول. سار وقتی را پاسی قبیل الازان دا ازان نلگ مخکی او چاراندامو کہ وہ اللہ تودرے گی نو اللہ بدے مالدار رکھی. عبادت ثواب پخپل زیدے دی سر سڑے مالدار رکھی او چاہتا بجی را پاسی نبیا بدے کار خراب ہے گورے. اتم نمبر دا سحر دا مز نپس تر نورخطو پورے ناس تا کول دی سر سڑے مالدار رکھی. دا سحر دا وقت رونو دا برکتی دے منگا تاسو خو جیمی کی نو دکیگو خوڑی کی خام خواو دکیگو. شاہ ولی اللہ سے بوئی وی دا سار وقت برکتی دے او اللہ پاک سورت فلق کے دا سار وقت یاد کرے قل اعوذ برب الفلق. سار وقت برکتی دے سمانا دا وی دا دی در تا یو مثال در کوم و اس پیچ دا وی دا شپگ میاشتے پس بچی روڑی او خڑیر روڑی او گڑی او چیلی چی دی دا کال کی یوزل بچے روڑی خو یو روڑی اکثر یو روڑی. نوی دا سپو رما چرت نشتے حالان کی سو کی علالیم نا او دا گڑو دا بیزو دا چیلیو رمی دا دنیا دی داولی. علماء قیمتی خبری دی اغوی وجہ دادا سپیچی ٹولش پویخی ٹولش پا چکر لگئی او گرزی را گرزی خو چکل دا برکت ٹیم راشی سار بانگوئی او جمعوشی نو دے ودشی نو دا برکت ٹیم دا دن لار دے
نو چې برکت ټیم ته لاړو نو الله نسلم کم کو او ګډه او بیزه ټوله شپه ودی خو چې کله د برکت ټیم راشي سهار نو دا ویښه شي نو د برکت ټیم اعلان دی که نو چې د برکت ټیم اعلان دی که نو د نسل الله باقي وساته رونو د آیات ساتئ که یو سړی ټوله شپه ویښي او سار کې وده شي نو د برکت ټیم ته لاړه او کنه ټوله شپه وده او سار جمع ترا پاسې دی او بیا ناست تلاوت کې تنور خاتو پورې نو یاد ساتئ د برکت ټیم دلان دی که الله به د عمرم سیوا کی او رزق به دم سیوا کی او زبردست به مالدارم شي نهم نمبر ار وقت صورت انشراح ویل الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذکرک دی سره رونو رزق سیوا کیږي او لسم نمبر سورت واقعہ ویل اذا وقعت الواقعہ او بیا خصوصا د اوابینو کې ماخام نرستوه او یا بیا په دې سلو رکعات اوابینو کې چې سورت واقعہ سو کوي الله پاک مالدار کوي